السلام علیکم ورور مې دا ایکسلای انجن مونږ کلا کو بور د بارا د دې پیل ټول نه پیل اهم صفایي مونږ کو چې کله دا بلاک صفا شي نو هغې نه بعد به دا ځي خیرادي ته او چې کله د خیرادي نه راشي دوباره نو دی ټول نه اهم کار به دی کې څه شی دی صفایي کول دي چې صفایي وشي نو هغې نه به دا کرنګ دی کرنګ صفا کول غواړي او خیرادي ته لیږل غواړي رومي سامان صفا شو د خیره سره دا اوس انجن فټینګ پشتمان خیره سره دا مونږ دی بلاک کې پشتمان فټ کوو رول مې ایکسلای انجن دی د دې رنګونو چې کلم فټ کوي کنه نو د دې رنګونو ډیر نری رنګ دی د دې د الپر سره بلاندې ډیر زیات خیال ساتي اکثر د دوانو الپر خولي یوځای شي نو هغه بیا دغه د بر راځي نو دا دویم رنګ به کې به صحیح طریقې سره نه فټ کیږي نو چې کله دوران فټینګ دوران کې تکله دې ته رنګ لیپ واچي نو دا رنګونه ډیر زیات نری دي چې د دې خولي لګ امنه سامنے کنه او چې تیر شي نو دې کې دوباره چې کله ته رنګ لیپ پټ کې او ټټکې او دې ټیم کې دوران کې دا رنګ ماتيږي نو مهرباني به چې دا ایکسلای چې څومره ایکسلای گاډي د دې رنګونو ډیر نری دي د دې خیال ډیر زیات ساتي او کوشش وکوي چې هر رنګ مختلف ډیزاین سره دا برابرېږي آمنے سامنے به ساتي را سره مخامخ په خپل کې رنګ خولي یو ځای نه ساتي او د دې احتیاط لازمی دی ولې چې د رنګ ډیر نری رنګ دی دا د موبلینو رنګ فټ شو او پسې دویم رنګ دی پریشر والا او مین رنګ ټاپ والا رنګ دی نو دا هم داسې کوشش کوي چې داسې دوانه د خپو منځ کې ونی سي دا پېسټم صحیح طریقې سره پکړ کیږي نو تاسو نه به رنګ کله هم نه ماتيږي داسې د رنګ طریقه هم دا شی په دې طریقه بدنه هر قسم رنګ چې فټ کوي کنه ماتيږي بنه نو د رنګ احتیاط لازمی دی ولې چې دا رنګ اکثر د ایکسلای ګاډ چې څومره دي د رنګونو د اکثر مخ
مونږ تاسو ته د ایکسلای ټایمینګ واضحه ښیو. دا د ټایمینګ طریقه درته ښیو چې چین به تاسو کم ځای کې ساتئ. بعضې نیم سړی دا نښو پته ورته نه وي نو دا آوټ ساتي. دې وګوره د کیم باندې مخامخ نښه ده نو نښه به کاټر ته برابرئ. دویم کیم باندې وګوره بره ټک دی، ټک ته بیا بالکل ټک په ټک برابرئ. چین به لاندې ښه صحیح طریقې سره لاندې وګورئ او کړه په کړه به وګورئ، ښه صحیح طریقې سره به برابر ساتئ. په هر رومې د ایکسلای انجن د خیره سره فاینل شو او تیار شو. بالکل داسې وګورئ بار نه پکې تاسو سامان کې سامان هم کتلی ډېر زیات ګنده و او موږ خو ډېر زیاته خواري وکړو سره، خو انجن وګورئ بار نه ډېر مزېدار ښکاري.